بسم الله الرحمن الرحيم وفي بناء المشتري وغرسه بالثمن وقيمة البناء والغرس مقلوعين كما في الغصب وإن شاء كلف المشتري قلعهما. طالب جان هذا شرح الوقاية ده كتاب الشفعاء درس ته پدې کې دا مسله ذکر کیږي چې مشتری د بای نظم کا واغسته مثلا په 1,00,000 روپے باندې بیا مشتری رو لگے دو س آبادی په کې جوړه کا باغ یو لگولو بیا شفی راغے ته شفی داوی وکا اوس پدې صورت کې شفی تمونګ دوه اختیار ورکو یا خو ددا سکارو کی چې د ازمکا سره د آبادی او د باغ دی واخلی خو مونږ ته د پورا آبادی او د پورا باغ پیسې نه اخلو بلکې د داسې باغ پیسې ته اخلو چې هغه را غرزولی شوي را لړه شوي او ونه او چی شوی ده داسې باغ پیسې دی اخلو یا خدای اختیار دی او یا چه ده نو شفی و مشتری ته وی چې خپل دیوالونه او خپل باغ ده پشا کوا دا خبره ده ٹھیک شو اگر چه ما مې به سب سه بوی چې په دې مجبور کولې نشي ٹھیک شو یا به قیمت سره اخلی او یا به پر دې بس امام شافعی سه بم دا وی گورا وفی بناء المشتری او پا آغا صورت کې چې آبادی جوړه کړي آبادی کړي مشتری او غرسی ونه کرلی نو پا دی که بیسا اخلی بس سمن شفی وی پا سمن مانے اخلی و قیمت البناء والغرس او د دیوالونو د باغ قیمت پورکی خمق لوغینه چې مستحق د کټکولو وی کما په الغصب لکه دا خبره غصب کې تیر شوې ده دا یو صورت شو ان شاء او که خوخه وي کل فل مشتری قلها هما مشتری ته دی وې چې دار سره په شا غوا اي اخذ الشفي او اخلي به شفي فيما پاغه صورت کې ذا بن المشتری او غرسان چې یا آبادی کړی وي ونه کړلې وي بس سمنه په سمن باندې به اخلي او قیمت او مودي دونو قیمت په مقلوعين په داسې حالت کې چې دا دیوالو را غرزولی شیوی او ونی اخکلی شیوی یو دویم او کلی فالمشتری یا مشتری مکلف که قلع البناء او الغرز پا دی بانی چه آبادی او ونی دی پشاکوا والمرادو بی قیمت هما مقلوعین تا دی مطلب سده چه بی قیمت هما مقلوعین و قیمت هما مستحق القلع چه دی قیمت پا دا سی شکل که چه دا مستحق دا قلعی وی سوی مستحق دا سوی قلعی وی او دا دی تفصیل علماء دا ذکر کرده مثلا چه کم ولاری ونی وی اغا دا یو لاک روپو دی ولاری ونی دا سو لاک روپو دی او را غرزیدل امارت او کټ شوی باغ چې دین دا د 40,000 روپو دی نو پدې کې آ په کټ کول باندې چې سمره پیسې راځي اب هم ته سکے کټ کې مثلا 10,000 روپے خرچه راځي په دیوالونو غرزولو او دارنګي په باندې نه په باغ نړولو نو بیا به ته 30,000 روپے سکے حسابه 10,000 به ته دم سکے کټ کې نو غره 40 په دې به 30 قیمت شي وعن ابي يوسف رحمه الله امام ابو يوسف سے فرمائی انه لا يكلف بالقلع پدی بن نہ مکلف کے چو با صدا ونی نے بل يخير بلکہ اختیار بور کے شفی تے اختیار دے بین یا خزام چ اونی سی واخلی دا کور چ دے بس سمنے پ قیمت و قیمت البناء والغرس او دا غابادے او دا ون پ قیمت بانی و بین یترک شفان
او د دې پمنس کې چې شوفه پری دی دې کې بدت اختیاری شفی دا او د امام شافعی صاحب قولم دی ولی لئن تکلیف بالقلع زکه چې مونږه مکلف کو بالقلع په قلع باندې څنګه قلع باندې چې تداونی من لړه کوا آبادی دې ختمو په شا کوا من احکام العدوان دا خو ظلم دی والمشتری هنا محق فی البناء او مشتری خو دلتا حقدار د بناو په خپل ځای کې په حق او چې آبادی کولې قلنا احناف جواب ورکي طرفین جواب ورکي قلنا مونږ ویو بنا فی موضعین دې مشتری په داسې ځای کې آبادی کړې ده تعلق به حق متعقد چې دې پورې یو مضبوط حق متعلق و من غیر تسلیط بغیر د دینه چې دې چا مسلط کړم نو په دې باندې په خپل خوخه لګیا دی چا په فزور خو نه کړی او د ته دا پته نه وسته چې دا پردې ځای دی بے تپو سے میں اغسطے اس پر سوک شفا کئی تو پریدے چلک ضرورت ملوشی بلا مسئلہ ورجع الشفیعوں بی سمن فقط ان بنا او غر حسا سمستو حقام طالب جان شفی چیدے نو پا شفی بانے کور واغستو یو کوٹے پا کی جو لکا او یو سو ونے پا کیو کرلے بیا چیدے نو کور دے چا پا استحقاق سرے اولو نو دے با دا مشترینا یا د باینه صرف سمن اخلی پیسې او نور چې دینو د دې ونی او د دې آباده تاوان بنا اخلی زکه چې دغه من غیر تسلیط نه بلکې دغه په زور ایزان مالک کړي او دلته څه کړي دا آبادی کړي دا نو د دې وجه نه دې تاوان په ده باندې راځي وګوره عبارت وګوره ای ان اخذ الشفیع بالشفا ک شفیع په شفیع سره واغسته او کور او بنا او غرسان آبادی پہ کہ اوکڑا اداریں گے وہ نے اوکر لے سم مستحقت الارضو بیات اسم کا چاپا استحقاق سر اولا مالک را پیدا شو رجعا بی سمن فقط صرف سمن بغواڑے صرف سب بغواڑی صرف دزم کی تاوان بغواڑی او ولا ارجعو بی قیمت البناء والغرسم علا احد دا دیوالونو اداریں گے دا ونو قیمت پہ دے چانم نغواڑی پہ خلاف دا مشتری بانیم مونگا پا آغا صورت کی ویلو چھ مقلوع قیمت پہ ورکے فا انہو یرجعو بی قیمت البنائی اویل غرس علی البائعی چھے آ مشتری چھے دا بل صورت ذکر کئی آ وقتی چھے مونگا ویلو بل دے دا بل دے دا دے صورت تے چھے مشتری معنی بای کور خرڅ کو د پګی آبادی او کیا د پګی ونی او کرلې بیا چې د مشتری پسې او سړی راغی چې دا زما دی په دې په بای نار ساخ لیکه قیمت لانه مسلط من جهتی زکه دا بای مسلط کړو په خلاف د شفی باندې ولی فانه اخذ جبرن شفی خدا بل جبر اغسته دا زه د شفی خپل تاوان خپل ذمہ دا اوس بل مسله ذکر کیږي طالب جان وبكل الثمن ان خربت او جف الشجر دا بلا مسئله دا مشتری یو مکان یا یو باغ واغستو بیا سچر شو دا مشتری پا قبضه کی اغا باده بانی سسمانی تندر را پریوتو او یا دا مشتری دا خواخی نبغیر د دس مداخلت پا کنو باغ اچ شو اس کچر تا شفی پا دی زیبانی شفا کئی نو پا ٹول سمن بے کئی دا باغ دا اچیدو دا وجینا و دا دیوالون دا راپریوتو دا وجینا پا پیسو کی سکمی نشی کولی جیک شو دا خو بیلا خبر ادا کنن که بای مشتری پا خپلا دیوالون غرزولی پخپل ایونی کٹکڑی بیا کو معلومه خبره ده ګوره و بكل ثمن پټول په صوب شفی اخلی ان خریبت ک خپل دیوالو را پریوت یوونی چ شوی ای اشتردارن کور واغستو په خریبت پخپل چې خراب شو او بستانن باغ واغستو فجب فشجرو ونی پخپل او چ شوی فشفی او شفی چې ان اراده کدی چرته دا اراده لري ای یاخذ بالشفاده چې دا کور په شفا باندې واخلی یا خود بی جمعی سمنی پا ٹولو پیسو بی اخلی چیک شو؟ ایکی دا مشتری سے گناہ خونیش تا
اس بلا مسئلہ ذکر کی واخذ العرصۃ لن نقض بحصتها ان هدم المشتری البناء دا ذکر کی جی بائیں جی مشتری شفیع جی ندی تے اگر کم دیوال را غرزول دے خختے یا ونی را غرزول دے لرگی دا تنی شی اغستے ٹھیک شو دے بسر پا انگل و میدان اخلی بس واخذ العرصۃ اخلی با انگل و میدان لن نقض اگر ملبہ بنا اخلی بے حصت یا پخپلو پی صوبانے سمرا چی دزمکی صدا ان حدیم المشتری البناء کا مشتری دیوال را غرزو لیو انما یا خوزو بے حصت پخپل ہی سبے و اخلی یعنی اگر پیسے با تکمی کی دا با دیو دب دیو ونو لیان المشتری قصد الاطلاف از اگر مشتری چی دے قص کرو دا حلاکوالی دا باغ یا دا ماتول دا با دین وفی الاول تلفن پاولنی صورت کے چی حلاک شو پافت سماوی سرو ولا یا خوزو نقض او چکم ملبدا اب شفی ناخلی لانه ليس عقارا اخص مكن ده ولم يبقى طبعا او چکل را پر وطن بیا خو طبعا پاتې نشو اس طالب جان اخیری صورت د دې مسلو ذکر کیږي ٹھیک شو اخیری صورت دا ده چې وفي شراء ارض وفي شراء ارض مع ثمر نخیل فیها او لا ثمر علیها فاثمر معه اخذها بثمرها وبحصتها من الثمن ان جزه المشتری فی الاول وبالکل فی الثانی دا طالب جان دا مسئلہ ذکر کئی یو سڑی زمکا واغستا دا ونو سرا او پا ونو معنی میوم موجود ہوا یو صورت دویم صورت چھے کم وقت کئی مشتری زمک آغستا نو ونی خو پکی وی خو میوه پکی نوا دا مشتری پا قبضه که چی دین اس طرح لی میوه پکی رو واتی نو دی دوانو صورتونو که شفیع چی کور ورکی نو میوه سر بی ورکی سر بی ورکی ٹک شو سر بی ورکی اس کتوه که نا چی ما خود میوه سر آغسته و او میوه دی خوللی دی نو اوس چې ته شفیله ورکې نو دا میوه ولا پیسې به دسې کې کمې با ٹھیک شو طالب جان ګوره عبارت ته وګوره ای اشترا ارزن ختم ترجمه وکړه عبارت نمتن وفی شراء ارزن آپ اغستو د ځمکه کې هغه ځمکه ما سمرین چې سره د میوه وي پا کجوري پکې وي او لا سمر پیا یا وینه میوه خو پاس مراوهو د مشتری سره پکې میوه شي اخذها چی شفیع اخلی بی سمریا سرد میوو بے ورکے او بی حصتی ها من السمن او دا دارنگی دا و بی حصتی ها پا اغا حصی سر بے اخلی دا سمن ہونا انجز دهو المشتری که مشتری میوی خوڑا لی کنا نبیا چی دے اغا سمن با کٹکے بیا دا میوی والا فی الاول پا اولنی صورت کی و بالکل لے او پا ٹولو پیسو بے اخلی پا دویم صورت کی تفصیلی ذکر کی اشترا ارزن مشتری زمکا واغشتا و ذکر سمرن نخیل فی البیعی او دارنگی دا کجورو آغا میوه چی دی داغی تذکرین پا بیعا کیو کا از لا یدخلو بدون ذکر ذکر میوه بغیر دا ذکر نه داخلی گی او شرا یا مشتری سودا اکلا ولم یکن آل شجر سمرن خپاغ وقت که پگونا که میوه نوا فاس مرفیه دی المشتری دا پلاس که میوه نیوا فس شفی و شفی چی دی یا خوزو الارض دی بزمک آخلی ماس سمرن سرد میوانا فی الفصلین پا دوانو صورتونو کی ٹک شوا پا دوانو صورتونو کی بورتا سکے سرد میوی بورتا مکار کے و این جز دو المشتری کچر تا مشتری چی دے نو میوہ خوال لیوا نو فش شفیو یا خوز الارض شفی بزمک آخلی بدون سمر نخیل بغیر دا کجورونا لیکن فی الفصل الاول پاولنی صورت کے چداول نمیوہ موجود آوا یا خوز به حصت الارض صرف دزمه کی پیسی باور کی و دا میو پیسی باور نوار کی اب تی کمائی و فی الفصل ثانی پا دویم صورت کی یا خوز به کل سمن پا طول پیسو بی اخلی ولی لیان سمر لم یکن موجودن وقت لاغ دی دا وقت پا دا وقت که میو موجود نوا اگو دا مشتری پا زمانه کی بیراغ لیوا نفلا یو قابلو شه من سمن دا دی پا مقابله که بس سمن بیانوی بلکه پورا پیسی باور تسکه ورکه